إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر من قدر کو پروگرام شریعت پر ناصر زستا سرور مفتی سید اثر علی شاہ حاجی زی استاسو پادرانا جناب کی حاضر شویم امید دربکم چه انشاءاللہ روغ جوڑ بایم دا سات زمنګا خصوصی خبرونه وی او پاغي کې مونږ یو سرخط راوړی وی یو ټاپک راوړی وی چې پاغي باندې تاسو سره هم کلام شو تاسو سره گفتگو کو خبره ترې کو یقینا نن هم مونږ کوشش کړی چې داسې یو ټاپک راوړو داسې یو سرخط راوړو چې پاغي باندې زمنګا رونه خویان دي زمنګا مشران کشران زمنګا سمرا په نړۍ کې سمرا رونه خویان دي زمنګ سمرا کتون کې دي د مشرق سره محبت لرون کې دي د دین اسلام د پروګراماتو سره اغه محبت لري او غمین لري یقینا دغه د پاره دا سیګمنت د خبرونه دا ساعت یو ډیر اهم ساعت وي محترم نن زمون کوشش ته چې په دې باندې خبرو کو چې زمون په معاشره کې فحاشي زیاته ده زمون په معاشره کې د ګناهونو ارتکاب زیات دی زمون په معاشره کې سود دی زمون په معاشره کې بدکاری ده زمون په معاشره کې ظلم دی زمون په معاشره کې بے حیائی ده اغه حسد دی اغه د خلکو د حقوقو چې دی اغه استحصال دی الله تبارک و تعالی په قران عظیم الشان کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم ان بطش ربک لشدید دا الله تبارک و تعالی پکړ ډیر زیات سخت دی الله تبارک و تعالی صبر ډیر زیات کوي صبر ذات دی لیکن کله د انسان اغه ظلم زیات شي کله د اغه د خلکو سره کوم وابسته حقوق دی او د پاغي کې ظلم ستم شروع کی د پاغي کې زیاتوالی شروع کی د پاغي کې د خلکو حقونه چې دغه خرابوي نو الله تبارک وتعالى به ته غفر ته دغه انسان ته اغا د الله تبارک وتعالى غضب اغا ورولاند کیږي په دې انسان باندې د الله تبارک وتعالى غیظ او غضب نازلېږي په دې انسان باندې د الله تبارک وتعالى پکړ چې دغه نازلېږي اوس مونږه په کومو کومو کارونو کې سر یو په کومو کومو کارونو کې مونږه ککړ یو مونږ ته پکار دی چې د الله تبارک و تعالی د دغه حقوق چې زمونږ استادو په ذمہ باندې دي چې مونږ دغه پاسداری کوو دې سره سره د بندگانو کوم حقوق دي هغه طرف ته هم مونږ سوچ کو چې مونږ د بندگانو حقونه هم خراب نه ګزکا الله تبارک و تعالی نه یو سیس پټ نه دی الله تبارک و تعالی به تاسو کوي او د قران د دې نس مبارک آیت مبارک نه ثابت خبر چې د الله تبارک وتعالى پکړ ډیر ځار سخته الله کریم دې موږ د خپل پکړ نه د خپل غیظ او غضب نه د خپل سختوالی نه او د خپل اغه گرفت نه وساتي محترم موږ جون کو مونږه په دنیا کې اغه لګیا یو لیکن د خپل مفاد د پاره انسان کوشش کوي ستړي کوي لیکن کم د الله تبارک وتعالى کم حکم دی د الله تبارک وتعالى کم پرزونه په انسان باندې شوی ده یقینا داغی طرف ته دی نه زی داغی طرف ته نه ګوري نو بیا انسان د ډیرو مشکلاتو ښکار کیږي د ډیرو سیزونو چې دی هغه پریشانو کې هغه مبتلا کیږي نو د الله تبارک وتعالى پکړ داسې نه وی چې ګینه هغه وای چې رس د الله عذاب موزه پتا باندې رالم نه مختلف صورتونه مختلف انګل داسې جوړی شي چې انسان پاغي کې واقع شي که یو انسان دی هغه سودخوري کوي که یو انسان دی هغه بدکاری کوي یو انسان دی اوغا پردی حقونه خوري سو وخت پورې به الله تبارک وتعالى د صبر ورکړي د صبر کوي که چرته زما دا انسان زما دا بندا اغا د دې سیز نه قلار شي او هغه دا سیزونه پریک دی د الله تبارک وتعالى طرف ته لاړ شي لیکن که چرته دا انسان د الله تبارک وتعالى دا اغا صبر چې دی اغه زیاتوالی په دې باندې کیږي لیکن دې باوجود دا غي د الله تبارک وتعالى د رحم او د کرم نه لری کی وجه دا وی د خپل عمل اغه ناقص دی د خپل زندگی چې دا اغه د سنت موافق نه ده اغه د الله تبارک وتعالى د کلام موافق نه ده اغه د احادیث مبارکو مطابق نه ده الله تبارک وتعالى په قران عظیم الشان کې فرمایي ومن اعرض عن ذکری فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى کله چې انسان د الله تبارک وتعالى احکامات نه مني بے حیائی شروع کی بے حیائی یو ډیر خطرناک او عظیم گناہ ده او د مسلمان زوال د مسلمان روحانیت ختمول هغه پس بند کیږي په بے حیائی بند کیږي محترم زمو په معاشره کې بے حیائی ډیر زیات شوې ده
لیکن افسوس صد افسوس دا چې خلکو تخکاری نه چې دا مونږ به حیاي کو. الله تبارک و تعالی دې مونږ ته عقل نصیب کی، الله تبارک و تعالی دې زمونږه نارینه او زنانه او ته فهم نصیب کی چې غي به حیاي او پیژني چې به حیاي څه شی دی چې دا غي نه ځان پر ډډه باندې کی. به حیاي زمونږ په معاشره کې رج بس شوی دا، داسې خلط شوی دا، لیکن د چا دغه طرف ته سوچ نه ځي چې یاره دې بې حیایۍ نه ځان منی کی، د دې غلطو رسمونو نه ځان منی کی، د دې غلط رواجونو نه ځان منی کی. خلک به څه وایي دې ته ونه ګوري، بلکې شریعت به څه وایي، قرآن به څه وایي، حدیث به څه وایي. الله تبارک و تعالی څه فرمایي او موږ څه کوو؟ موږ دغې الټ لګیا یو. محترمو، ان شاء الله نن به زمونږ گفتگو په دې خصوصي خبرونه باندې وي. که چېرته تاسو موږ سره پروګرام کې شرکت کول غواړئ، که چېرته تاسو موږ سره پروګرام کې راتګ کول غواړئ، نو بالکل زمونږ ټلیفون شمیره ستاسو مشرق په شیشه باندې ښکاریږي. بالکل موږ ته نیخ په نیغه کال وکړئ، ان شاء الله موږ ستاسو کال د پروګرام حصه جوړو. دې سره سره که چېرته تاسو موږ ته واټس اپ تھرو باندې خپل پیغام راستول غواړئ، خپل سوال راستول غواړئ، نو بالکل رالیږلی شئ. زمونږ دا ټی وی چې کوم واټس اپ نمبر دی آفیشیل، په دغه باندې تاسو موږ ته پیغام راستولی شئ. انشاءالله زمونږ ټیم چې دی هغه ستاسو پیغام به ماته راسي، انشاءالله زه به جواب کوم. دې سره سره زمونږ د مشرق ټی وی چې کوم ویب سایټ دی مشرق ټی وی ډاٹ پی کے، هغه هم تاسو وزٹ کولی شئ. زمونږ د ډیرو ګڼو پروګراماتو دپاره هغه تاسو وزٹ کولی شئ، کتلی شئ. محترمو، سر رقم تاسو ته څرګنده ده چې دې وخت کې زمونږ دا یو ساعت لږ ټایم وي، لیکن هغه کوشش وي چې تاسو په هغې کې زده کړه وکړئ او موږ داسې غږ، داسې خبره هغه ستاسو غوږونو ته، ستاسو سماعتونو ته، ستاسو بصارتونو ته دررسو چې تاسو په هغې باندې عمل پیرا شي، د الله تبارک و تعالی د رحم او د کرم کراګیر شي، موږ هم د هغې ثواب مستحق شو، تاسو هم د دغې ثواب مستحق شي او دغې نه فایده اوچته کړي. محترمو، ضروری ګڼم چې زه په خپله معاشره کې دا پیغام عام کم چې فحاشي زموږ د معاشرې نه، بې حیايي زموږ د معاشرې نه هغه ختم شي. زموږ کورونه اکثر داسې وي، ابتدا به د کور نه وکړو. اکثر زموږ کورونه داسې دي چې هغه جوینټ فیملی ده، یو غټ کور دی زموږ د پښتنو خصوصي، او په هغې کې چې دی ګڼ رونه اوسیږي، بیا دغه ګڼ رونو هغه زنانه ښځې کور والا هم وي، بیا د هغې بچیانې هم وي، بچی هم وي. اوس دغه کور کې، دغه فیملی کې د ترونو بچی دي، د ترونو چې دی ګڼ ترونه دي، او بیا د هغې بچی دي پکې، هغې کې جینکۍ هم شته، هلکان هم شته، لیورونه هم شته، اورندارې هم شته. محترمه، د سوچ خبره ده چې موږ په دې باندې ډېر غور وکړو، ځکه په بعضې روایاتو کې لیور ته اور ویلی شوی دی، او په بعضې د فقها په اصطلاح کې، فقها کرام چې کوم اصطلاح ده، د هغې خپل کم سوچ دی او د هغې کم خپل خیال دی، نو هغه لیور ته او د کور دغه افرادو ته چې هغه خپل دي لیکن د هغوی سره نکاح کیږي، دغه خپل دي لیکن هغه داسې رشته دار نه دي لکه د پلار، لکه د رور، لکه د خاوند، نو د دغه افرادو نه علاوه چې هغې سره نکاح کیږي، د دغه افرادو نه شرعا ستر پکار دی، د هغه افرادو نه شرعا پرده پکار ده. لیکن بدقسمتۍ نه زمونږ په معاشره کې په دغې باندې عمل پیرا کیږي څوک نه. یاره وایي زمونږ معاشره کې به خلک څه وایي، دا خو زمونږ یو کور دی او موږ خو غریب یو، زمونږ خو کور ډېر وړوکی دی، محدود دی. نو شریعت په چا باندې زور نه کوي، زیاتې نه کوي. بیا د هغې هم سمجھ پکار دی که چېرته داسې افراد دي چې هغې کې غټ کور دی، د پیلېدو سیسټم کیږي، ښه په خوشحالۍ باندې غټ لنګ لمبا چوڑا چې کور دی، او په هغې کې په ښه طریقې سره، په احسن طریقې سره خپل رونا په خوشحالۍ سره، چونکې دی خپل پورشنې بیل کی او دی بیل شي او دی ستر پرده چې دی هغه عام کی، په خپل کور نه ابتدا وکړي، نو ډېره بهتره ده. لیکن که چېرته داسې یو کور دی چې په هغې کې پردې صورت نه جوړیږي، یعنی محدود وړوکی کور دی چې د هغې صحن ډېر زیات وړوکی دی، صرف کمرې دي پکې، اوس به دغه کمرې څنګه بیلیږي، یا د هغې چې دی هغه بیلوالې مشکل دی، نو دغه وخت کې څه په کار دي؟ انشاءالله په دې خبرې کوو. ګور موږ سره په لاین باندې څوک دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه؟ وعلیکم السلام، څنګه مفتي صاحب؟ الحمدلله. جی خور، څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای نه او سبب ویل غواړئ؟ وجیحه خبرې کوم، بکرام. جی وجیحه، سبب ویل غواړئ؟ جی موږ سیمه تاسو کولو چې زه اکثر خوب وینم، خوب کې دا چرګ واړه بچی نه ډار ګورم کنه. جی خپل مشکلات ته هغه د بار دوام ډیر زیات کوو، نو هغه نه حل کیږي. هغه
بیا خو به وینم ځنه وخت چرګې ډیر بچي ورسره هغه وخت چې نو وتلې سپکه اګي اګمات اګي پرتی ښه دا خو په سټم تاسو کتلې وجي ها جیاري فروانته نه خوب کم د شپې وخت کې غتلې د ورځې وخت کې غتلې شپې شپې موږ نه ساري مال موږ نه مخکې وخت نه خاجي او دا مستقل دا خوب تاسو وینئ کنه ون ټایم هم لیدلې نه مستقل وینم خو لکه مختلف دغه کې وینم کنه کله کم بچي کله مور سره چرګ سره کله واړی کله غټ داسې خو وینم ډیر ډیر ٹھیک شو جی ها موږ سره اوس ان شاء الله جواب درکوم خاجي ډیر مننه کوم تاسو د کال کولو ا محترمه کتون کو تاسو خپل مسائل هم وروړلې شئ خپل پختنې هم وروړلې شئ او تاسو کوم سوالات وي تاسو کوم وظایف وي دغه جوابات هم موږ درکو د مشرق اخبار په ذریعہ سره هم تاسو کوم پختنه وي بالکل هغه کې هم موږ تاسو درکولی شو تاسو چې کوم پیغام راځي تاسو چې کوم سوال راځي د مشرق اخبار په ذریعہ سره د دویمه پاڼه کې تاسو ته هغه موجود وي تاسو هغه کتل شي د روزانه په بنیاد باندې تاسو دغه وظایف موږ درځي موږ دغه جوابات کوو محترم کتن کو زمنگ ٹاپک تیج دا اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑ ڈھیر زیاد سختے منگ کم کم کارونا وکو صدا سی وکو چی منگ دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا غیز غو غزب نا دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا قہر نا دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا غسین اخپل زان پڑڑا بندی کو صدا سی وکو کم کارو کو چی اللہ تبارک و تعالیٰ منگ تا دا رحم او دا کرم اغا معامل را سرو کی اللہ تبارک و تعالیٰ منگ نخوشحال شی و منگ دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا غزب نا چی دل لری شو بے حیائی بندی منگ خبر اکڑا چی بے حیائی زمان پا معاشرہ کی زیادہ شوی دا ہر طرف تا چی گوری بے حیائی اغا پا اروج بندی دا پا اغی کی زیادہ والی دی ولی زمانگا کارون سمن نخری ولی زمانگا پا کور کی مشکلات تی ولی زمانگا پا کور کی ستڑی دی او ولی زمانگ پا کور کی دغا اندخنی دی او دغا تکالیف تی چی باوجود دا غی چی منگا گٹا وٹوی باوجود دا غی چی زمانگا کور تا امدن رازی انکم شتا ټول په کار باندې دي لیکن سکون نشته دی ټول رونه خویان دی کارونه کوي جابس کوي انکم راځي لیکن د زړه هغه اطمینان نشته دی وجه څه ده محترمو وجوهات د ګناهونو ارتکاب دی او دا هم یو اهمه غټه ګناه ده چې د خپل کور په چاردیوارۍ کې دننه خلک د ګناه مرتکب شوي دي مونځ ګزاره دي تلاوت به کوي لیکن دغه ګناه هغه نه ده ختمه شوې محترمو د تلاوت سره د قران سره د دین سره ټچ بو لیکن بیا هم د دغه ګنا په مرتکب بو سکول پکار دی چې انسان د دې ګنا نه منیش سکول پکار دی چې د دغه فیملی چې هغه په یو کور کې اوسېږي او هغه داسې افراد دی چې د هغې د یو بل سره نکاح کیږي او رنداریانې دي او لیبرونه دي د ترونو بچی دي پای کې جنکه هم دی الکان هم دی او هغه غټ دی بلوغت تر رسیدلی دی څه پکار دی چې دغه اختلاط په سنگوي دغه په دغه کور کې بره هن سه هن سنگوي ایا موږ په دې باندې سوچ کړی دی چې زمو خو غنا فیملی دا په دغه کور کې په دغه یو کټ کې ناست هغه د ترلور هم دا د ترزوی هم دی ورندار هم دا لیور هم دی ایا دې په دغه کور کې ناست سنگه دا شرعان ٹک تک ٹک نہ دا محترمو د لیبر نا شرعان کا پوسیبل بی نو بالکل چے خبر خسکے چے د سر داغی سر آڑو الیک سر ایک انیشی تسر انہ بھی نہیں بہتر خدا دا چے انسان بالکل دا سے پراپر پردو کی لیکن دا سوجوہاتو پا بنا بندے کا دا سے یو کور بھی چے ال تا دیر غٹ ایشو رازی پا باس علاقو کی رازی دا دیر کم بھی لیکن دا سے ایشو رازی چے داغی پیرورولی ختمی گی داغی پر رشتے دا سے ختمی گی چھے دا سر آغا دشمنے توزی یا دا سے سسٹمی لگا سنگا ما مخی عارضو کچھے کور ڈیر محدود دے بیلی گینا دیوال پک اندرازی سترتی با پکاروی سبا کول پکاریوس نو بیا پکار دا سے دا چھے پا دغا کور کی دا دغا کور سر براہان پا خوشحالے بند دا خبر ہو کی چھے را دا زمنگا وراندار یعنی دی دا زمنگا دا ترونو بچیو لحاظا منگلا پر دا پکار دا شران مونگ لیر دی سر چیدی میل ملاب ناستا پاستا او دی سر دغا رنگ خبر اتری او دغا رنگ حسی مزاق او دغا سزونا ندی کول پکر محترمو که کم دا بہر زنانا دی دو دا آغین خطر دی الک تا هم کم دا دی جنے تا هم دا بہر دا الک نخطر کم دا لیکن که پا کور که دغا ماحول پروائید دی نو دا کور مسئلہ بیا دیر اغا اندیخ ندا دیر غٹ مسئلہ دا زکا
چې دا خو د ټولو په ذهن کې دا خبره شته چې دا خو د ترونو بچی دي او په یو کور کې دي او د خور او درور په نسبت باندې، لیکن شیطان دغلته خپل کار کوي. وراندار دی او لیبر دی، دا خورور او خور دی، خیر دغلته شیطان خپل چال چلاوي. لہذا دغلته موږ له احتیاط پکار دی، ځکه د دغه زنانو نارینو ته د بهر د افرادو نه خطره نشته، لیکن دی ته په خپل منځ کې د یو بل نه غټه مسله ده. محترمو، شریعت چې موږ ته کومه خبره کوي، دین چې موږ ته کومه خبره کوي، په هغې کې به بیا خپل عقل او خپل فهم نه استعمالو. د قرآن مطابق، د احادیثو مبارکو مطابق موږ بیا خپل ژوند تیرو، او دا به نه وایو چې یاره دا خو زما خور ده او دا خو زما رور دی او دا خو زما داسې دی لکه په شان د رورو، دا خو ماته رور ښکاري، دا خو زما کشر دی او دا خو زما مشر. نه، شریعت موږ ته څه وایي؟ موږ په هغې باندې عمل کوو. نو شرعي پرته دا ده چې ورندارې د خپل لیورونو نه سترو کې پراپر، که چېرته داسې مشکل وي چې یاره هغې داسې سلام وي چې یاره ماته دې کوي، دا خو اوسه پورې به موږ ته سلام کوو، اوس به نه کوي. اکثر دا ډېر کم وي، لیکن دا خبره شته دی، چونکې موږ ته دغه سوالات هم راځي، دغه کالز هم راځي، دغه معلومات هم راځي د مختلفو سیمو نه، که هغه زموږ د کیپي نه راځي او که زموږ بلوچستان رونه خویندې دي یا داسې نور په نورو سیمو کې هم شته، لیکن موږ ته دغه پیغامات هم موصول شوي دي چې یاره په یو کور کې خپل لیور چې دی هغه د خپل رور سره، یو رور د بل رور سره په دې باندې تعلق ختم کړی دی، د کور نه وستې دی، یا د هغې سره داسې حد ته تللی چې دشمنۍ حد ته پې تللی دي چې یاره ستا تو زمانه کشرې ته خو زما د بچو په نسبت باندې ستا ښځه ماته سلام نه کوي، یا هغه موږ د کور نه چې دی موږ نه ستر کوي. نو په هغې باندې ډېر غټ غټ مسلې جوړ شوي دي، لیکن بیا هم شریعت دغلته څه حکم دی؟ موږ به احتیاط نه کار اخلو. او مفتی تقی عثماني صاحب هم په دې باندې دغه لیک کړی دی چې احتیاط دغلته داسې په کار دی، که چېرته داسې یو صورت وي نو صرف سلام پورې بیا محدود کړو. مثال په طور یو زنانه کور ناسته ده، یو ورندار کور ناسته ده، نو لباس دی برابر واچي، داسې لباس ته ناچي چې هغه دا اټریکشن وي، چې هغه بیا خلکه دغه ګیلاس زمونږ دغه ډېر خلکه کوي، دغه ډېر دانشور دغه خبره کوي چې یاره د سړو په مزاج کې یا په معاشره کې چې دی هغه هراسګي ده. نو پکار ده چې زنانه ډېر بهتر لباس واچي، داسې لباس واچي چې د خلکو سوچ دغه طرف ته نه ځي، او بیا په کور کې دغه زنانه چې سر سر تور نه وي، لباس هغه چست نه وي، دا ټایټ نه وي، هغه داسې لباس وي چې هغه بهترین لباس وي چې دا په هغې کې ملبوسه وي. نو د یو کور د فرد به هم دې ته توجه نه وي، او بل زنانه به ډېر احتیاط کوي په دغه حالت کې چې هغه کوشش وکړي چې دا لیورونو په مخ کې په کور کې ډېر داسې چلن نه کوي، داسې ګرځېږي نه، او داسې انداز کې خبرې اترې، داسې انداز کې ناسته پاسته چې د هغوی دې طرف ته سوچ نه وي. لیکن کم خلک په دې باندې سوچ کوي، دا د سوچ خبره ده محترمو، چې زمونږ کورونه داسې شته چې موږ په هغې کې بالکل دغه طرف ته دهان نه بوزو. ټیک ته ښه ژوند پکار دی، ښه سوچ او ښه ذهن ساتل پکار دی، د خپل رور دپاره، د خپل بیبي دپاره، د خپل کور د اهل و عیال دپاره. لیکن شریعت څه وایي؟ هغې ته خو به هم ګورو. اوس یو انسان دی او هغه چیرته زما په کور کې ټول افراد ښه دي، بې شکه ښه دي، لیکن د شریعت حکم په هغې به هم عمل کی، هغې ته به هم قدرې کړي. د چا ته د شک په نگاه باندې نه دي کتل پکار چې په ښځه باندې شک شروع شي او په رور باندې شک شروع شي او د کور په اهل و عیال باندې شک شروع شي. نه، بلکې د شک ماحول مه پیدا کول پکار دي چې هغه درسره پیدا نه شي. یو داسې اهم اقدام وکړي، داسې اهم کار وکړي چې د خور او د رور کم نسبت دی، نو هغې له هم شریعت هغه اصول ښې دي چې خور او رور به څنګه ملاوېدل کوي، خور او رور به څنګه ناسته پاسته کوي، د پلار او د لور به څنګه ناسته پاسته وي. نو پاتې خو بیا دغه رشتې چې هغې ته په بعضې روایاتو کې علما فقها ورته اور ویلی دی، دغه رنگ په بعضې روایتو کې هم ته اور ویلی شوی دی، لحاظ هغې نه ډډه کول پکار دي. ګورو موږ سره په لاین باندې څوک دي. السلام علیکم ورحمت الله، څوک خبرې کوئ؟ کوم ځای؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولوی صاحب محترم، زه لوی وزیرستان نه خبره کوم. السلام. وعلیکم السلام. رو رسنګ صحت خدای ټیک ټاک دی؟ الله احسانات مولوی صاحب محترم ته شي خیریت دی الحمدلله. تاسو دوه درو سبب الغواړی مولوی صاحب محترم، دا زنانه په باره کې دا مسله کډیرا ګردش کوي چې دا جمعه په شپه باندې غسل کول د زنانه د پوره دا بهتره خبره ده، ځکه دغه باره کې لږ معلومات شروع کړي چې دا څومره ثواب لري او کوم وخت باندې بهتر پیردی دپاره د غسل کړل. تاسو وایئ چې بهتري پکې شته او که نشته، داسې وایي؟ او جی او جی. نه، غسل دپاره تاسو وایئ چې زنانه په کوم وخت کې غسل وکړي او بهتر دی، داسې وایي که نه؟ جی، دا سوال دی. لکه جمعې پرې چې
مردانه په د جمعه پر باندې مساله د چې ثواب لري داسې زنانه وي چې د جمعه په شوا باندې لکه اوخ شي حلال کې دومره ثواب لري دا د دې په ذهن کې دا خبره نشته دغه په باره کې لږ وضاحت غواړم مهرباني ٹھیک شو جی ٹھیک شو تاسو ته هم خجی ډیر ډیر مننه کوم تاسو د کال کولو اور ورجان پښتنه کوي چې څنګه سړی د جمعه په ورځ د جمعه مونستا د جمعه په ورځ باندې چې هغه غسل کی سنت عمل دی یو بهترین عمل دی چې انسان خپل صفایو کی خپل سترایو کی او هغه د جمعه مونستا لاړ شي د جمعه د مونز هغه تقدس دی د جمعه د ورځ هغه چتواله دی غسل په هر وخت کې چې دی هغه کول پکار دی په هر وخت کې کېدلی شي او صفایي چې د نصف ایمان دی نو هر وخت ځان ساتل صفا چې دی هغه کول پکار دی چې انسان که نارینه دی او که زنانه دی نو خپل ځان صفا ساتي دا سنت طریقه ده چې انسان بهترین صفا وي اگر چې لباس ته زوړ وي لیکن صفا دی وي وجود د صفا وي میل که چیل او بیماریانې هم دغې نه لګي نو میډیکل خرست دی لیکن زموږ شریعت زموږ ته مقدم دی د شریعت و چې صفایي اختیار کې په هر اعتبار سره د غوږونو د خولې د سر د وجود د فل باډي چې دی هغه صفایي ساتل پکار دی نو تاسو څنګه پوښتنه وکړه چې د جمعې په شپه باندې یا د جمعې په ورځ باندې زنانو د پاره چې دی هر وخت کې هغه غسل هغه صحیح دی او هغې کې قباحت نشته البته فضیلت داسې خاص خبره نشته چې زنانه خامخابه د جمعې په شپه باندې غسل کوي نو دا ډېر د اهمیت خبره ده داسې څه نشته البته دا یو خبره ده چې د جمعې د جمعې د ورځ باندې او دا زیارت د ماښام نه پس یعنی دغه وخت کې چې دی زمونږ دپاره ډېر معتبر وي اکثر زمونږ فقها فرمایي چې په دغه وخت کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته زمونږ اعمال پیش کیږي نو په دغه وخت باندې ذکر اذکار که څوک ډېر زیات وکړي نو بهتره ده درود شریف کثرت وکړي لیکن فرض عمل بني واجب بني سنت عمل به وي چې په دغه وخت کې زیادت کثرت د تلاوت وکړي د قرآن وکړي او دې سره سره د غسل په اعتبار سره داسې خاص اهم خبره نه ده که څوک په دغه باندې غسل وکړي نو هم بهتره ده که ونه کړي نو هم څه قباحت نه لري څه مشکل پکې نشته ښه جي ګوره موږ سره په لاین باندې څوک دی السلام علیکم ورحمت الله څوک خبرې کوئ کوم ځای نه جی څوک خبرې کوئ کوم ځای نه جی مان صاحب څه ویل غواړئ خاجی خا وجود تکلیف تھے اور لہسن اخ پہ کار نہ کی وظیفہ ان شاء اللہ درکم درتا خاجی قدر من کتن کو ان شاء اللہ تعالیٰ تاثر بزمنگا گفتگو روانہ بھی مغسر بخش بھی دے وڑے گوندے دمے دمے طرف تزو چرتا کے مزے مغسر اسے جی قدر من غتون کو پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشو هر کله زموږ تاسو ملګرتا به ان شاء الله چاري او ساري وي د مینه مخ کې مونږ ته وجیه خور ټلیفون کړو چې زه خوب کې چرګي وینم یا د چرګو بچي وینم یا چرګه چې د غره نیسم نو په دغه اړه باندې علامه ابن سیرین رحمه الله تعالی علیه مبارک فرمایي چې یو انسان هغه خوب کې چرګه ویني یا چرګه رانیسي نو د دغه تعبیر دغه دغه طرف ته اشاره چې د انسان د الله تبارک وتعالى کامیابی ورکي د الله تبارک وتعالى مقام ورکي او که چرته داسې وي چې هغه زنانه ده او که نارینه ده لیکن الله تبارک وتعالى د ته خوب کې دغه سیزو خو دغه مرغي دغه چرګه چې وته خود له خوب کې چې دی هغه طرف ته دغه کله رانیول شو خوب کې یا ورسره وي یا وته پراته وي په هر حالت کې چې لیکن زنده نو دغه هغه طرف ته اشاره ده خورکه تاسو خو خوب کتلی د الله تبارک وتعالى دوی چې دغه تعبیر وي کلم داسې خوب وینو نو الله تبارک وتعالى په حضور کې دوه رکعت نفل کو چې الله کریمه دا فرض واجب خبره نه ده لیکن بهتر خبره ده چې انسان الله تبارک وتعالى نه مدد وغواړي نو الله تبارک وتعالى ته په مونږ باندې ځان ورنږدې کو په دعاګانو په ذکر او اذکار باندې نو الله تبارک وتعالى نه وغواړو چې الله تبارک وتعالى که غلط تعبیر وي الله ما دغې نه وساتي که ښه تعبیر وي الله تبارک وتعالى ما ته راکړي او زما دپاره دا خوب بهتر وګرځي بل رور هغې پوښتنه کړې وه چې وجود کې مې درد وي تکلیف یې راته او خپې لاسونه مې کار نه کوي نو دغې دپاره رور تاسو وګورئ چې کوم ستاسو ټریټمنټ روان وي ستاسو کوم علاج روان وي نو په هغه دوایانو باندې هم دم کولی شي په هغه تیل وغیرہ باندې هم دم کولی شي همداسې هم په خپل وجود باندې د هر مونځ نه پس
یا شافی یا شافی یول زلوائے ورسرا آیت الکرسی یول زلوائے و خپل ځان د دم کوي هر منځ نه پس ان شاء الله الله تبارک وتعالى به صحت تر کی ګور مو سره په لائن باندې سوک دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. رو سو خبرې کوي کم زنا زه خو جی تارو جب نه کفایت خبرې کوم. جی کفایت سب سبب الغوار زه خو جی دا ویل غواړم چې زه په خوب کې دا سیمه شپه ده چې لکه باغونه ګورم میوه ګورم پکې شنه باغونه او پکې چې دی نو د امرتو باغ د لوچو باغ دغه سې ډېر چې دی نو دغه سې ګورم چې نو ماته د دې لکه تاسو خبر وکړئ چې دا څنګه حساب کتاب دی. جی د شپې وخت کې وینې د شپې حالت کې وینې د شپې جی د شپې خا او بل تاسو داسې کاروبار خو نه کوي دغه طرف ته مطلب تاسو کاروبار خو کوو جی موږ کاروبار کوو هم دغه د باغ د تاسو او جی موږ د سبزی کاروبار هم کوو او د فروټ کاروبار هم کوو موږ ټول پاکستان کې کار کوو جی. خا جی خا خا ماشاءالله الله دې کامیابی درکې. بس بعض خوبونه داسې وي کفایت سیب چې هغه د انسان په ذهن باندې هم ډیپند کوي. یعنی اکثر مونږ داسې یو چې یو کار کې بیزی شو یو کم کار مونږ شروع کړی وي نو اکثر مونږ د خپل کاروبار یا خپل مصروفیت چې دی هغه مونږ خوب کې هم وینو. لیکن ستاسو خوب چې دی هغه بهتر دی خشته دی باغ لیدل میوه کتل خوب کې د موسم مطابق دا تاسو چې کوم میوه جات یا ټول د موسم مطابق دي نو دا بهتر والی دی او هغه په کاروبار کې به ان شاء الله ګټه وي نفع به وي. الله تبارک وتعالی دې زمونږ د ټولو چې دی هغه جایز او بهترین کاروبار هغه نصیب وفرمایي د هر چا ته الله تبارک وتعالی د خپل محنت سره ورکي او الله تبارک وتعالی ورکي نو خو خوب کاسو کتلې دي او دا اشاره هم دغه طرف ته ده چې تاسو کم کاروبار دي نو اکثر تاسو په ذهن کې هم دغه خبرې وي انسان بار بار چې دغه بیا خوب کې ویني نو تاسو کاروبار هم دي او بل خوب هم تاسو کتلې خده بد نه دي نو الله تبارک وتعالى دې مونږ ته زمونږ چې کم خوبونه وینو الله تبارک وتعالى دې مونږ ته دغه خ بدلی راکی. خو ضروری خبره نه ده چې انسان په دې باندې پریشانی اختیار کی په دې باندې تکلیف اختیار کی دا اسی د انسان سوچ هم کې دی شي د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په خوب کې او زمونږ په خوب کې ډېر غټ ډیفرنس وي نو هغه مونږ د خپل ځان د پاره محدود بساتو د انسان خوب او د نبی په خوب کې غټ فرق وي هغه وحیدا او دا چې د عام خوب وي نو که چېرته داسې حالت را پیښ شي چې انسان خوب ویني او بیا تاغې نه تعبیر جوړی خپل ځان د پاره وای نو پاغې باندې خفه کېدل نه دي پکار والقدر خیره و شره من الله تعالی هر یو سیس چې دی الله تبارک وتعالی دې کې تکلیف دی که خوشحالي ده په دې باندې ټینشن اغشتو ضرورت نشته دی الله تبارک وتعالی نه مدد غواړو. ګورو موږ سره په لائن باندې سوکتي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو خبرې کوي کوم زینا؟ جی ز حیدرآباد نه نو معنا می خبرې کوم. جی خور سره ویل غواړې مفتی صاحب ما دا ویل چې دا اخیری روزو کې کنه لگا خاوند می غسانا کو هغه ډیره زیاته مجبوره کړې و. جی بس اخیر یو دوه درې ورځې پاتې وي بس لکه اخیری اختر شپه راتله مطلب داسې ټایم نو بس ما ډېره زیاته تنګ وم داسې مجبوره وم ډېره غوسه کې وم نو ما خولې نه دا الفاظ ووتل چې دومره زه دې نه تنګه یم چې زړه مې وایي چې طلاق دې والم نو دې خو څه ګناه نشته دی. تاسو داسې وویل چې د خاوند مې تنګی نو زه یم چې دې نه طلاق والم داسې الفاظ مو وي لکه اخیری ورځې باندې ما د خولې نه غوسې نه دا الفاظ ووتل. خاجی خانه بس دې سره صدقه نشته لري دې سره خو نکاح کې څه فرق ناراضي ځکه دا خو د سړي اختیار وي او تاسو ویلي تاسو باندې باندې استغفار وکړه ځکه دا خو یو نیک رښتې وي اگر چې خزه خاون په منځ کې خامخا اختلاف راځي جنگ جګړه به هم راځي لیکن په دې باندې تاسو چې دې اغا استغفار وکړه چې دا سه طرف ته تاسو سوچونه کې ځکه دغه د ګناه دې ځکه د خاون نافرمانی شونه ګناه شونه ګناه طرف ته مونږه سوچ هم نکو او ذهن کې را هم نه ولو. الله تبارک وتعالى دې مونږ ته دغه مسلې چې دې غاساني کې دغه خبره نشته خوري محترم کتون کو ان شاء الله تاسو سره زموږ گفتگو جاري مونږ سره وخت شوی دې وړي غونډه دمه طرف ته زو چیرته کې مزه مونږ سره اوسې.